السلام علیکم یو روډ میسج کله چې حسن بھائی دغه شان ته شروع نه بزان له پاسانه طریقه باندې څنګه جوړو نو دیره پر خپل یو اپلیکیشن دی پاره کې تاسو ډیر زاد پاسانه طریقه باندې جوړول شي مطلب پیکزلیب او یا پیکسارت او بل یو اپلیکیشن د ضرورت نشته په دغه اپلیکیشن کې صرف تاسو خپل تصویر سلیکټ کړئ او په یو کلیک باندې به دغه شان تصویر جوړ شي بیا که تاسو خپل واتس اپ باندې لګوي که تاسو خپل فیسبوک پروفایل باندې لګوي که تاسو خپل یوټیوب چینل باندې لګوي نو ډیر زاد مزانه کوي ډیر زاد خيسته بخکاری نو تاسو په خپل موبایل سکرین ته دغه مکمل طریقه تاسو درخم او که دا ویډیو مخه شو معلوماتي ویډیو وانه د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ خانه حکومت ګور تاسو تخکری دغه څنګه خاصه تصویرونه تاسو ځان لپاره آسانه طریقه باندې څنګه جوړوي په دې کې نور هم ډیر زیات مختلف تصویرونه لري تاسو تخکری زه تاسو ته تو خیمه دغه څنګه تصویرونه به تاسو ځان لپاره جوړول شي تاسو تخکری څومره زبردست تصویرونه دي دغه ټولو به شنت تاسو ځان لپاره آسانه طریقه باندې په یو کلیک سره جوړول شي پاست اول ودا سوکړی تاسو خپل موبایل کې دا اپلیکیشن انسټال کړئ په کوم کې دا ایډیټینګ کیږي د دې اپلیکیشن لینک تاسو ته د ویډیو په کمنټ کې ملاوي شي په کمنټ کې په لینک باندې کلیک وکړئ بیا په ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ دا اپلیکیشن تاسو موبایل کې ډاونلوډ شي کله چې هم تاسو ډاونلوډ کوئ تاسو موبایل کې دا اپلیکیشن شو بیا سو کلیک سمبل دا په خپل موبایل کې اوپن کړئ نو پس تاسو تاسو ښکاري دا ټول تصویرونه به تاسو ته په سکرین باندې شو شي نو څنګه تصویر چې هم تاسو بده کې خوخ تاسو به سو کلیک په هغه شان تصویر باندې کلیک واخلئ تاسو ښکاري دا ټول تصویرونه به کیدی مطلب زه پړم چې دا یو تصویر ځان له جوړ کم یا دلته مطلب زه دا یو تصویر ځان له جوړ کم تاسو ښکاري بده به سمپل کلیک وکړم کله چې زه هم په دې باندې کلیک واخلم ته بلاندې زما چې څومره تصویرونه وي هغه به ټول زما سره دلته شو شي تاسو تخکری دلته تاسو سره شو شي که تاسو خپل نور تصویرونه راغسل غواړئ تاسو تخکری په دې باندې به کلیک واخلئ تاسو تخکری دا تصویر نشان دی ټول تصویرونه به تاسو راشي هغه به یو سلیکټ کړئ نو زه خپل دا تصویر دلته سلیکټ کړم تاسو تخکری اوس مخکې که تاسو په دې کې یو طرف بل طرف تاړه ول غواړئ تاسو تخکری تاسو داسې کولی شئ په دې کې تاسو خپل تصویر روټیټ کول غواړئ هغه تاسو هم دلته شئ مطلب تاسو تصویر الټه دی نو هغه تاسو په دې طریقه باندې سیده کولی شئ تاسو په سمپل دلته په دې تیر نشان باندې بیا کلیک واخلئ نو تاسو تخکاری بره پروسیسنګ چې دی نو په هغې باندې روان دی آلموسټ ډن بې دلته شو شو لیکن نظار به تاسو وکړئ ستاسو تصویرونه به دلته هغه شان تصویر جوړ شي تاسو تخکاری هغه شان تصویر دی دلته جوړ شو بیا که تاسو غواړئ چې دغه خپل تصویر سیو کړئ د هغې دپاره سمپل بره په دې تھری لاینز باندې کلیک کړئ او په سیو ټو ډیوایس باندې به کلیک واخلئ تاسو هم تاسو په سیو ټو ډیوایس باندې کلیک واخلئ لاندې تاسو له بلې یو آپشن درکړئ ډاونلوډ سمپل به ډاونلوډ باندې به کلیک واخلئ تاسو تخکاری دلته په یو کلیک به تاسو سره دغه تصویر تاسو تخکاری امیج سیو تاسو سره به سیو شي تاسو که تاسو پکې نور تصویرونه جوړوئ نو هم تاسو په دغه طریقه باندې په اسانه طریقه سره جوړولی شئ تاسو تخکاری ډېر زیات ښایسته تصویرونه به تاسو ته په دې کې میلاو شي په هر یو باندې چې تاسو کلیک کړئ لاندې به دغه شان ستاسو تصویر شو شي په هغې باندې کلیک کړئ او بیا به څه وکړئ به دغه تیر نشان باندې به کلیک واخلئ ایډ راغی ایډ به زه سکیپ کړم تاسو تخکاری ایډ به زه سکیپ کړم اوس مخکې ګورئ پروسیسنګ روان دی دلته دلته به لږ انتظار تاسو وکړئ او هغه شان تصویر چې دی نو هغه به ستاسو تصویرونه په یو کلیک باندې جوړ شي تاسو تخکاری هم هغه شان تصویر ته جوړ شو حکومت ګرو ډېر زیات کمانډ ډک اپلیکیشن دی ضروري په خپل موبایل کې انسټال کړئ ډېر زیات په اسانه طریقه پکې تاسو ښایسته ښایسته ایډیټنګ کې کولی شئ نو امید لرم نن ویډیو به تاسو خوښ وي که ویډیو خوښ وي د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ موږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ د الله پامان